نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله مولانا العظيم دلوی اختر د ایدګه د مانځ په مناسبت باندې د ایدګه پر میدان راټول شوی مستدیر محترم علما کرام حاجان صاحبان د وخت د تنګي احساس تا ان شاء الله العزیز د لری لری دایو ستکم خلق وسوم را روان دي د دې د پرکېتو سره سم به ان شاء الله العزیز دلمانځه اهتمام کوو د ټول سمخ کې د نیکمر غلوی اختر په مناسبت باندې ستاسو د ټول درانه حضور ته د مبارکې ټکی وړاندې کوو الله تبارک و تعالی دې د نیکمر غورت په برکت باندې زموږ دنیا او آخرت نیکمرغه کې نن د لوی اختر د میاشتې لسمه ورځ ده د عبادتو یو تسلسل دی د انواراتو نزول دی دا تقریبا دا تسلسل د روژې د میاشتې د اولې ورځې سره شروع دی موږ و دې ته سلسله الذهب ورته ویلی اول عبادت د روژې و د روژې په پای کې موږ کسنی اختر لمانځلی و او د روژې د عبادت د توفیق په شکرانه کې موږ پترانه یا سرسایه ادا کړې وه بیا موسم حج د شوال او د ذوالقعدې او د لس شپې د ذوالحجې د دې په شکرانه کې موږ نن اراده لرو چې اختره یا اوزهیه دا په تور شکرانه د الله تبارک وتعالی حضور ته پیش کو په دې دونی می میاشت د موسم حج کې د آخري لس شپو چې د ذوالحجې د اول صدرنه نه پورې په احادیث مبارکو کې ډېر زیات فضایل راغلي دي کوم مسلمانانو چې په دالش شپو یا ورځو کې مهنت کړې دي الله تبارک وتعالی دې د دې عبادت قبول وګرځي او الله تبارک وتعالی دې دا غره روانه شکریا قربانی د دې څخه قبول کړي ستاسو ودرانه حضور ته یو څه ضروري معروضات وړاندې کوو البته ستاسو د توجه طلبګار یو ان شاء الله مختصره به خبره فقط که تاسو متوجه سي مسلمانانو ورونو تاسو ته بهتره معلومه ده جمز و امت مسلمه ته امت مرحومه و دیوای د امت مسلمه سفر د 400 کال سره روانو په دوران د سفر کې و امت مسلمه ته ډېر غټ ستونزې او ستړي پیښې وې لیکن د مسلمانانو د خپل مابین د اتحاد او د اتفاق په برکت باندې هغه ستونزې د مابین د سوته ده یو تسلسل را روانو د ټول عالم اسلام د امت مسلمه یو مرکزو د بد نصیبې سره د نن سره اندازن اته اتیا کال مخکې د امت مسلمه اخیرنی مرکز د خلافت عثمانیه په نامه باندې دا د کفارو
د دسیسو د پلانو د سازشو په وجه او د مسلمانانو د خپل مابین د توفیر او د ناچاقی په وجه باندې دا مرکز بنیادونه کمزوري سو او د دې هغه عظیم تعمیر د مځکې سره سم سو. د خلافت عثمانیه د سقوط څخه وروسته و ملت کوپریتا یا و عالم کوپرتا یو موقع پلاس ورله د ات اتیا کال راهسته اندازن دی یو ملت یو گانتا یو ورځ یو هفته یو میاشت یو کال نه دی ځای کړی در وسه پورې لکه څنګه چې د آن حضرت صلی الله علیه وسلم شوونه داوا چې الکفر ملت واحده فأتا اتیا کال کې دی در هر قسم خپل ما بینځي مفاداتو او تنازعات تیر سوی دی پر یو واحد ټکی باندې دی در ننه پورې متفق ښکاره کیږي. هغه دا چې امت مسلمه به موږ در خپل قهر و در چپلاخې لاندې ساتو و دې ته به داسې موقع په لاس نه ورکوو چې بیا دې سره متحد سي. په دغه اته اتیا کاله کې اندازن دو څلوېښت درو څلوېښت کاله مخکې د مسلمانانو یو منجلس په وجود کې رالی و هغه ته نوم د اوایسي ورکې یا د اسلامي سربراهي کانفرنس. لیکن اسلامي سربراهي کانفرنس کې چې کوم وګړي شامل وله هغه د خپل وخت حکمرانان وله د امت مسلمه حقیقي نمایندگان نه وله. چې کوم وخت د اسلامي سربراهي کانفرنس اعلان وسو تمام یورپ او مغرب په تشویش کې مبتلا سو چې دا خو د مسلمانانو یو نوی میدان دی چې ګرم سو او د تیرو وختونو په شان د دې تمام قوت به زموږ په خلاف استعمالیږي. فطري خبره د دې احتجاج وکړي. لیکن د هغه وخت د امریکې یو صدر د نکسن په نامه باندې د دې تسلي په دې الفاظو سره وکړه چې ته تشویش مه کوئ د مسلمانانو دغه غونډه دا د نرشدیانو غونډه ده او به قول یې دده چې زه دا درته وایم چې نرشدیان چې پوره کال په یو کمره کې سره ووسي هم په نتیجه کې بچی نسي پیدا کولی. لهذا ستاسو دپاره د تشویش خبره نه ده. د صدر نکسن په دا خبره باندې د یورپ او د مغرب تسلي وسوله او نن دو څلوېښت یا اندازن درو څلوېښت کاله بعد د هغه خبره هغسې ثابته ده. لهذا عالم کفر د عالم اسلام په خلاف په خپلو عظیمو سازشو کې بوخت دی. زموږ دپاره فی الحال دوه خبرې دي. یوه خبره ده چې عالم کفر په د تیر اته اتیا کاله کې زموږ خلاف څه کړي دي. به طور نمونه به د هغه څه یو مثال راواخو. د هغه مسلمانانو د تردد او د شخص د لرې کېدو دپاره چې دی در اوسه لا هم په دې کې په یقین سره نه دي رسېدلي چې عالم کفر زموږ نه دوست و نه مې دوست دی نه مې دوست کېدلی سي. لکه څنګه چې د قرآن کریم فیصله د ننه څه څوارلس سوه کاله مخکې دا ښکاره سوې ده. بسم الله الرحمن الرحیم ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. کده دې د ملت اتباع مسلمان نه وکړي تر هغه وخته پورې د یهودو د نصارا دوستي د مسلمان وزرته نه هڅي. او خدای ناخواسته کده دې د ملت اتباع وسي بیا مسلمان مسلمان دینه بیا خو به یا یهودی یا به نصرانی. لهذا د دې اجتماع په توسط باندې موږ نن به طور مثال د عالم کفر دشمنی دا ښکاره کوو او پیغام و هغه تمام مسلمانانو ته ورکوو د دې اجتماع په توسط باندې چې که چیرې ته در اوسه لا په شک کې یاست خپل تردد لرې کړئ دغه دشمن دشمن وګوري. ما مخکې ستاسو په مخکې عرض وکړ چې دې د عالم اسلام د بېخونۍ او د هغه د درپدرۍ لپاره تقریبا
په ظاهر درې اسباب برابر کړی دي. یو سبب دی ګرځول دي اقوام متحده. اقوام متحده متعلق کزمش بجا تور دا فکر دی دا می عقیده ده چې د اقوام متحده په نامه کې یو ټکی مانده دی، یو تور مانده دی. د دې پرنوم که څه هم د اقوام متحده وضع کړی دی لیکن د کردار څخه یو ټکی بل معلومیږي چې هغه دی پټ کړی دی. هغه دا چې اقوام متحده علی الکفر د دې اتحاد که څه هم و دنیا ته دا ښکاره کړی دی چې موږ د انساني حقوقو پاسداري به کوو، د عالم انسانیت خدمت به کوو، لیکن په کردار باندې دا ښکاره کړی ده چې موږ د عالم کبر دپاره سره متحد شوي یو. لهذا یوه خبره به موږ دا په ذهن کې ساتو چې دا اقوام متحده نه ده بلکې اقوام متحده علی الکفر ده. او دا خبره موږ اصل د ځانه څه نه کوو. په تېر شپېته کاله کې هر مسلمان ته د شپېتو کلو تاریخ پروت دی، ډېر لرې هم نه دی، نږدې تاریخ دی. اقوام متحده کم کردار ادا کړی دی. د اقوام متحده تشکیل پر یو څو خاص غټو ټکو باندې سوی و. یو ټکی په هغه کې دا و چې بلا امتیاز مذهب به موږ خدمت کوو. دویم ټکی په هغه کې دا و چې بلا امتیاز نسل به موږ خدمت کوو. د نسل توپیر او د مذهب توپیر به موږ ومخته نه یږدو. او درېیم ټکی دا ومخته یشي و چې موږ به د بنیادي انساني حقوقو احترام کوو او هغو ته به وده ورکوو. لیکن د شپېته کلن تاریخ صدا معلومه ده چې دوی خپل خدمت نه د بلا امتیاز مذهب پر بنیاد باندې کوي، نه د بلا امتیاز نسل پر بنیاد باندې کوي، او نه د دې سره د بنیادي انساني حقوقو احترام سته. بلکې لکه څنګه چې مخکې دا عرض ما وکړي چې دا اقوام متحده علی الکفر ده، د کفر دپاره دی هر څه کړي دي. د مذهب امتیاز هم په مخکې راوستلی دی. دا ځکه چې په تېر شپېته کاله کې د امت مسلمه پر بدن باندې دی د خنجر څو واره کړي دي. که تاسو سه یاد یو وار دی د اسرائیلو په شکل د قبله اول هغه سپېڅلي باشندگان فلسطینی مسلمانانو باندې وکړي. د ننه پورې شپېته کاله تېر شوي دي. اقوام متحده موجوده ده پر فلسطین او د فلسطین پر باشندگانو باندې د اسرائیلو دا بیرحمه خنجر شروع دی. د اسرائیل مسلمانانو سرت او بدن د دې په خنجر باندې ټوټه ټوټه دي. په شپېته کاله کې اقوام متحده د دې دپاره هیڅ کردار نه دی ادا کړی. د دې په مقابل کې چې د دنیا د نورو هیوادو یا د ملکو د طرفه د اسرائیل د جارحیت د مخنیوي دپاره کم قراردادونه جوړ شوي دي، د اقوام متحده په اشاره باندې امریکې هغه قراردادونه غیر موثر چې په اصطلاح دی ویټو ورته وایي غیر موثره ګرځولي. زموږ دا خبره په زړه باندې ده چې دغسې خبرې زموږ په زړه باندې موږ هیڅکله ودې ته اقوام متحده نه شو ویلی. د دې څه وروسته د کشمیر پر مسلمانانو باندې د هندوانو د طرفه تقریبا شپږ لکه هندو فوجان چې د هغو مثال د ژوندۍ لیوانو دی، د انسانانو نه دی. دا د هغه وخت څه مظالم د کشمیری مسلمانانو پر ښځینه او نارینه نسل باندې شروع دی د نن ورځې پورې. په اقوام متحده کې د کشمیر د حق خود ارادیت قرارداد پاس دی. د هغه قرارداد مطلب دا دی چې کشمیریان د خپل مستقبل اختیارمند دی. کده هندوستان سره اتحاد کوي الحاق کوي، کده پاکستان سره کوي، او که خپل یو ملک جوړیږي. په قرارداد کې دا درې سره نقطې شته. لیکن د هغه قرارداد باوجود د نن ورځې پورې شپږ لکه هندوستاني درندگان او لیوان د کشمیر وشد او کشنی توری لدی. پا
هغه کې د عزت او د ناموس به حساب داسې واردات شوي دي چې زموږ د تاریخ یو حصه ده. د دې څخه وروسته په درېیم وار کې د امت مسلمه پر یو درېیم کونج باندې د چشمیا پر مسلمانانو باندې روسي مظالم شروع شول. د نن ورځې پورې شروع دي د اقوام متحده په هغه کې هیڅ کردار نه دی راغلی. په څلورم کونج کې د افغانستان پر سیمه باندې د اتحاد جماهیر روسیه چې موږ په اصطلاح باندې سره پوجان ورته وایي یا روسان ورته وایي دا ناحقه د خپل دنیاوي اغراضو دپاره چې د ګوادر ګرمو اوبو ته یا تودو اوبو ته ځان رارساوي پر افغانستان باندې درغلۍ وکړي، افغانستان یې تر پښو لاندې کړي، په خپلو خرمستۍ کې دوب پراته وله، په نتیجه کې 15 لکه افغانان په شهادت باندې ورسېدل. دا صرف په یو میدان باندې و امت مسلمه ته اقوام متحده دومره غټ تاوان رسولی دی. 15 لکه شهدا او معذورین دا د افغانستان پر میدان باندې د اتحاد جماهیر روسیه یا د وروسته خرمستۍ په نتیجه کې راغله. لهذا موږ څنګه و اقوام متحده ته د پلاح او د کامیابۍ یو اداره ووایو؟ د دې څخه وروسته پر عراق باندې حمله وسوله. پر عراق باندې بهانه دا وه چې د عراق سره ایټمي هتیار دي یا جوهري هتیار ورسره دي. د محمد البرادعي چې د مصر باشنده دی د دې په سربراهۍ کې د اقوام متحده یو کمیشن تشکیل شو او پر دې باندې تحقیق وکړي چې امریکا او د هغه ملګري چې په کومه بهانه عراق ته راننوتلي دي هغه شی په عراق کې شته یا نشته. د دغه اقوام متحده د کمیشن رپورټ دا رالی چې په عراق کې د جوهري و د ایټمي اصلي نوم و نشان نشته. د دې باوجود په عراق کې چې کومې وینې وبهېدلې یا په طور مثال د ابو غریب جیل کې د عزت او د ناموس کومې حملې پر امت مسلمه باندې وسوې دا زموږ د تاریخ یو حصه د اقوام متحده په هغه کې هیڅ کردار نه کیا ده. په دغه وخت کې د پاکستان د تجزیه او د تقسیم مرحله راغلې وه. د پاکستان وزیر اعظم ذوالفقار علي بھٹو د اقوام متحده د سلامتی کونسل ته درخواست ویولی او سوال وزاري ورته وکړي چې زموږ د ملک د تجزیه پلان بسته شوی دی. د سلامتی کونسل په حیث دوی دغه پلان شنکې وساتې کوي. د اقوام متحده او د سلامتی کونسل هیڅ کردار نه رالی. د پاکستان چې د مسلمانانو یو عظیم قوت و له دا سره پر دوو حصو تقسیم شو، د مغربي او د مشرقي پاکستان بجای نن موږ د بنګلادیش او د پاکستان په نامه سره هغه یادوو. او د 2008 کال د اکتوبر د میاشتې پر 28 تاریخ باندې اسرائیلو پر فلسطینی مسلمانانو باندې یو یک طرفه جارحانه کاروایی شروع کړه. د 2009 کال د جنوري د میاشتې تر 18 تاریخ پورې 14,000 فلسطینیان په شهادت باندې ورسېدل. د دې دپاره د اقوام متحده یو کمیشن تشکیل شو د مستر ګولد په نامه باندې 1555 صفحات باندې مشتمل رپورټ تیار شو چې دا جارحیت دی، یک طرفه دی، د دې مخنیوی باید وسی. لیکن تر ننه پورې هغه مظالم شروع دي. د هغه څخه وروسته د اسرائیلو په دوا باندې د دوی په کوشش باندې د غزې پر پټۍ باندې د مصر څخه کم سرحد ولو د دې سرحد باندې د یو آهین دیوار منظوري رااله چې په هغه کې د درې ملکو پنډ استعمال شو، اسرائیل، مصر او فرانس. آهینی دیوال یې ووایي نن د فلسطین مسلمانان چې د غزې په پټۍ کې اوسېږي د دې مثال د دنیا د یو غټ جیل دی، د یو غټ مابس دی، د څلورو طرف څخه پر دا مسلمانانو باندې لارې بندې دي، د دې د کشنانو دپاره شیدې نشته،
د لویان د پاره د خوراک او د پوشاک هیڅ بندوبست نشته. نن د امت مسلمه دغه کونس چې موږ د غزه پټي ورته وایو دا لکه د اور پر لمبه باندې ژوند تېروي او قوم متحده قرار ورته ناسته ده. لهذا به طور مثال د اقوام متحده د دې کردار سره موږ مایوسه یو او موږ د دې غندنه کوو. موږ د اقوام متحده د مشر سکرټري ته دغه مطالبه کوو چې دغسې مظالم نه یوازې دا چې په راروان وخت کې منع سي بلکې چې په تیر وخت کې چا داسې کړي دي د هغو سره باید سوال جواب وسي، پوښتنه ځینې وسي. هغه وخت به امت مسلمه اقوام متحده اقوام متحده بولي. لهذا د عالم کفر یوه حربه د اقوام متحده په نامه باندې پر موږ باندې د شپېتو کالو سره روانه ده. امت مسلمه د درپدري دپاره استعمالیږي. او دویمه حربه د اووه پنځوس اسلامي ملکو سربراهان دا په پیسو باندې رانیولې ایجنټان یې ځین جوړ کړي دي. په تېر شپېته کاله کې زموږ په تاریخ کې پر ګوتو باندې حسابېږي یو چند حکمرانان داسې ځینې ایستلی سو لکه د سعودي شاه فیصل او د عراق صدام حسین او د لیبیا معمر قذافي. یو چند حکمرانان موږ داسې ځینې ایستلی سو چې دې د اقوام متحده او یا د عالم کفر په خلاف د بغاوت اعلان کړی دی او بیا دې هغه هم خپل انجام ته رسولی چې سزا یې ورکړې ده. نور ټوله حکمرانان صدی خپل الهیاتکاران جوړ کړي دي، خپل زرخرید غلامان یې ځین جوړ کړي دي. د دې حکمرانانو د خپل خپلو ملکو د ولسو سره کردار چې دی هغه یو داسې کردار دی چې ناقابل برداشت کردار دی. لهذا دویمه حربه د عالم کفر پر عالم اسلام باندې د خپل وخت د حکمرانانو په شکل باندې ده. موږ په دې کې مزید تفصیل خو د وخت دنګۍ په لحاظ نشو بیانولی. فقط د پاکستان اوسنی د تیرو درې میاشتو د شپږو میاشتو کردار چې زموږ د صدر او یا د وزیر اعظم دا راغلی دی زموږ په ملک کې که پر دغه نږدې درې و څلور میاشتې باندې نظر یا فکر سړی وکړي یو څه بنیادي داسې مسایل شته چې هغه د دې قابل دی چې سړی د هغه مسایلو پر بنیاد دغه صدر د ملک څخه بې دخل کړي، دغه وزیر اعظم او د ده کابینه د ملک څخه بې دخل کړي. په هغه کې یوه مسله د قومي غیرت ده. زموږ اوسنۍ چې کوم حکمرانان دي دې د قومي غیرت سوداوي شروع کړي دي. زه شرمېږم او ډېر په افسوس باندې دې خبرې ذکر ستاسو په درانه حضور کې کوم چې زموږ صدر صاحب د شدو یو جماعت تشکیل کړی دی چې موږ په پښتو کې پتمنې ورته وایو او د اسلامي تعلیماتو د پښتني غیرت په حواله باندې د دې عزت و ناموس زموږ حق زموږ بنیادي منصب دی. زموږ صدر صاحب د خپل را روان مستقبل د جوړېدو دپاره یا د خپلو عیاشۍ د دوام دپاره او یا د خپلو بادارانو د خوشحالۍ دپاره زموږ د قومي غیرت سودا په داسې شکل شروع کړې ده. د شدو یو باقاعده جماعت یې تشکیل کړی دی. درې شدې په طور خاص په هغه کې مخکې دی. یو په هغه کې ډاکټر فردوس عاشق اعوان چې د مرکز سیکیورټي اصلاحات وزیر ده او دویم پرزانه راجا په نامه باندې یو صدر ده چې د بېنظیر انکم پروګرام مشره ده او دریم د هینا ربانی کر په نامه باندې. دغه درې ښځې د ده د تشکیل کرده جماعت مشري د تلاش کې اخیستې ده و دې ته بنیادي ذمهداري کم ورکول شوې ده. بنیادی ذمہ داری دادا ستید مخ دې ډیر ادب او احترام چې ته یې شایسته لباس ته ځان سره په یو سوټ کیس کې واخی، په بل سوټ کیس کې د سنگار شان سره واخی، په دریم سوټ کیس کې د توپه یو څه توپه د ځان سره واخی، په چلرم سوټ کیس کې کشکول د ځان سره واخی. دې
پلانکی بادار لورسی پلیباس او پسنگار بانی خطاب آسی توفا ورطا وران دکی کشکول ورطا پیس کی که یوسف دا کشکول کی درواز سوی دا تیتا در معلوم دا چی در شدی پس دریا بانی پکر کول دازمش قومی او اسلامی غیرت برداشی که نبرداشی لحاظ آزمش صدر نور چی دکم کردار کردی دا وقت پا لحاظ مستر گنجایش نستا دا قومی غیرت دا غسی سودا دا شروع کرده او دویم دا وزیر اعظم صاحب دا ملک دا حق بنیادی چی اقایی مزرطوائی بنیادی محکمو تا غد تاوان رسیده لدی دا ناکس منصوب بندی پا وجه بنده زمش پا ملکی دا بجلی بحران دی دا پاکستان کی دننه د بجلی د پیداوار درې درې دي یو ډیزل او پټرول دی ودریا بل ذریعہ اوبه دي او درې م ذریعہ کوئله ده کولا دا درې سره زراعت سره یو ځای شو پاکستان په یو وخت کې یو ځره 200 کیلو واټ بجلی جوړولای شي او د ولس یا د قوم د ملک ضرورت دی ول زر 500 یعنی ولس نیم زر کیلو واټ بجلی ضرورت دی او استعداد در ولستن زر بالا یعنی یوی زر و دوست و کلوات بجلی استعداد موجود دی لیکن دا دی دا ناکس منصوبه بندی او دا خزانه پیسه پخپل عیاشی او مصارف بانی خرچولو پا وجه بندی نن دا پاکستان حکومت فقط چور لزر کلوات چور لزر میگاوات بجلی جوڑه ولی سی در دی بالا نسی جوڑه ولی د څوار لزر او د اول لزر په مابین کې دا درنیم زر میگاواټ بجلی دا د لوچډین په شکل باندې پرکېږي حالانکه طاقت د یو زر کې میگاواټ بجلی ستا دا د وزیر اعظم د ناقص منصوبه بندی یو ښکارا نمونه ده د ګیس محکمه ده په هغه کې په تیر درې میاشتو کې بته د ماهرینو رائے اورېدلې چې د راروان د ستمبر د میاشتې د دې کال اخیرنۍ میاشت ده د دسمبر د میاشتې سره بیا در بل کال د مارچ د میاشتې پورې به د ګیس غټ بحران په ملک کې راځي د هغه بنیادي وجه دا ده چې دغه وخت زموږ په ملک کې 450 میلیونه د ګیس د حساب دی کیوبک پټ ورته وایي 450 میلیونه کیوبک پټ ګیس کم دی زموږ په ملک کې او بنیادي وجه دا ده چې د حکمرانانو ناقص پالیسی ده منصوبه بندی ده د خزانه پیسې د دې پرایاسي باندې خرڅیږي د دې وسنی حکومت په دوران کې د کال یو نیم سل میلیونه کیوبک ګیس کمیږي کال په کال باندې چې دې حکمرانانو څونه دورانیې زیاتیږي ملک په د ګیس بحران سره د ګیس مخامخ کیږي او درېمه مسله د معیشت ده د معیشت بنیادی مسله زموږ د ملک دا ده چې زموږ د معیشت وارګی چې دی کنټرول او اختیار دا د آی ایم ایف او د ورلد بینک په لاس کې دی زه وته ته یو معمولی مثال پېښوم ترکیه دا نن د دنیا اووم معاشي طاقت دی د معیشت په لحاظ د ترک درجه نهمه درجه ده اته طاقت نور دی نهمه درجه ده ترکیه ده د ترکیه د یو څه وخت مخکې اتلس منصوبې د یو آی ایم ایف ورلد بینک ته ورکړې وې دغه اتلس منصوبو په وجه باندې د ترکیې معیشت د ځمکې سره برابر شو بیا د دې پوهانو دا مشوره وکړه چې زموږ د معیشت سره راپورته کېدو دپاره صرف یوه لار ده هغه دا چې موږ به آی ایم ایف ورلد بینک ته جواب ورکوو جواب یې ورکړې په دننه 15 کاله کې نن ترکیه د دنیا نم طاقت دی د معیشت په لحاظ باندې لہذا زموږ غټه مسله دا د معیشت چې زموږ معاشي مسایل د آی ایم ایف او د ورلد بینک په لاس کې دي دا یو منحوسه اداره ده د دې تمام د عالی په صدرۍ پورې چې کوم د معیشت لارې دي هغه پر سود باندې جوړې دي زموږ عقیده دا ده چې په کوم معاشي نظام کې د سود لارې بسته یې هغه هیڅ وخت تر کې نشي کولای او دویمه خبره دا ده چې زموږ د حکومت ناقص منصوبه بندی په تیر درې میاشتې کې یو څو غټې غټې مسلې پېښې شولې یوه مسله دا ده چې زموږ د ملک څخه د بهاره څخه راغلي سرمایه کاران دا کرار کرار تورېدله دا تقریبا خپله سرمایه وویستله د ملک د معیشت
چې کوم پایا په لاوشته لاغه پر دی ودرېدل بیا د دې سورستا د پاکستان سٹیټ بینک دا مجبور شو تقریبا دوی هغه چې پیسې لري وکړي یو پیسې لا دا وکړه چې سراسر چې کونی پیسې مطلب په بینکو کې جمع دي پر کاروبار باندې د سٹیټ بینک پالیسی دا و درې میاشتې مخکې چې پر هغه باندې 14 فیصد سراسر دی اخستی هغه سراسر دی رقم کې 12 فیصد ته راورساوه وجدا ولا چې پیسې ودرېدل او دویمه وجدا پیسې لا دې دا وکړه چې 200 دونیوی عرب ارپی دی مارکیت او مندی ترا سواکی چی پا مندی پا مندیانو که پیسی ودره دلی سٹیج بین دا غدوار کارون وکلا دا یو غد ثبوت تی دا دی تزمور دا معیشت سایه پر دی ولا رده لیکن دا دی پا مقابل که پا تیر و دره میاشتی که دا اسیب زرداری حکومت دا سٹیج بین کسا شپش سو اتنیوی عرب ارپی پا پور اخیستی دی شپش سو اتنیوی عرب ارپی دی فقط د خپل آیاسی یعنی شپش کرب نزده و کرب ارپی کیجی چه دا پاکستان دا بجک چلر محیسا یا دره محیسا جوڑیجی دا دی دا خپل بینکو سا دو نغط کرده آخسته دا لحاظا زمش پی کرده دی چه دا وسنی حکومت پا دوران که معیشت بلکل دا تباهی سر مخامخ دی مش دا خبر پرجرد دا چه دغا حکمرانان یا دا دی دغا کردار دا د عالم کبری و حربه دا چه پر ملبانی استعمالی قزمور نیچی دی ورکه دا قزمور گیس نستا قزمور معیشت نستا پا دی که لوی عمل دخل دا اقوام متحده او یا دا عالم کبر دی چه زمور دا حکمرانان و پزریاد دی دغا حربه پر ملبانی استعمالی او دریم حربه دا اقوام متحده پر امت مسلمه بندی آغا دا سیاست دانانو دا دا عالمی سطح باندی دا مسلم سیاست دانانو چه کم کردار دی دا تقریبا سل فصل که دا خبر واضح دا چه دا دا امت مسلمه ترجمانی نا دا سدادی یکی دا طولا دا مذهبی جماعتو او یا پدا نور که دا خال خال سری سما سوا دا طولا دا اقوام متحده او دا عالم کپر پا ایجنتی بانی دا هر سکیه نارت هر سده کردار اغیو کردار دی چه امت مسلمه در بسولان دی کول او عالم کپر پر آغا بانی غالب ساتن لہذا مرش دا عالم کپر پا مقابل که دا دی دا دغا دا سیسو او دا دغا پلانو دا شندیدو دا پارا زمرش سر یو قوت موجودی دلائی سی آغا دا خپل ما بیج اتحاد و اتفاق او پا خپل ما بیج کی توپر او چاک دا بندول اتحاد و اتفاق پا وجود کرا رسول پا وجود کرا رسول دا واحد سبب دی پا دی باندی قزمش مسلمانان رون سر خلاص که انشاءاللہ والعزیز لکه دا افغانستان پر میدان سی من چلور چلویش ملکونه دا یوتو طالبانو پا ذریعه باندی رسکیر سوی دی پر آروان وقتی بطی وگوری چزمور اتحاد و اتفاق پر دی باندی چم را غیزه کنی ستاسو پا مقیم دایی وارد ایشوی ستاسو خبری است پر شپور ویست اکتوبر باندی دا میاشتی دا سهار پر پاوبالا نبجی باندی زمور دا چمن پشار کی دا خپل وقت یو عظیم سانحه پا وجود کرالا دا خپل وقت یو عظیم حسنی زمور دا مابین دا سولارا دا شهادت پر الور مقام بانی پایز سواغه استی دا دی سورستا زمور سر یو خاص پکر پیدا سوی دی حقا پکر دا چه دا سانحه یا دا شهادت دا واقع دا دا اللہ تبارک و تعالی دا طرف دا ازل یو فیصله ولا پا حیث دا یو بنده دا دا پا قضا زمور رضا دا لیکن دا دیس و رستا دا ارواشات مقبور او مرحوم مبکر اسلام مجاہد ملت او پقیه العصر حضرت شیخ صاحب نور اللہ مرقدہو دا حقا دنیا دا زندگی متعلق انشاءاللہ العزیز مر مطمئن ہے چی دا پخبل زندگی کا کم کردار ادا کی اللہ تبارک و تعالی با دا غمر غٹی دا رجی و دا سور کی او زمر دا دوا دا پر جرہ بینجے چی اللہ تبارک و تعالی دی پا جنت کی ودا تا اعلی و عرفا مقام پا نصیب ور کی لیکن سوال دا دی چی مر با وستک ہو مر پا ظاہر بینجے پا نصبی لحاظ ہم
په روحاني لحاظ باندې هم یتیمان پاتې شلو. په دې وخت کې زموږ دپاره څه کول پکار دي؟ زموږ دپاره دوې لارې دي. یوه لار د جذباتو ده چې موږ پر جذبات باندې ولاړ سو، دا تصور او فکر وکړو چې د حضرت شیخ صاحب نور الله مرقدهو غوندې هستي د دنیا څخه ځي، نو بیا زموږ هم ضرورت نشته. موږ ته په دنیا کې د ژوند د تیرېدو ضرورت نشته. یوه لار زموږ دپاره دا ده، او یوه لار دا ده چې موږ د جذبات په قابو کې او د حکمت عملی څخه کار واخلو، د سنجیدګۍ څخه کار واخلو. چې صحیح ده، حضرت شیخ صاحب نور الله مرقدهو د جسد په لحاظ باندې موږ ته جلاسو، لیکن د روحانیت په لحاظ باندې موږ ته هیڅکله نشي جلا کېدلی. موږ د حکمت عملی پر بنیاد باندې دا سوچ وکړو چې د حضرت شیخ صاحب نور الله مرقدهو په زندګۍ کې د کم مشن، کم نظریه، او کم سوچ، او کم فکر د په مخه اخیستی ول، د ده په زړه کې کم داسې و درد ولو چې ده یې ناقراره ساتلی و. د فراغت بعد تقریبا 48 کاله موږ پخپله د دې ګواهان یو، او یا حکایت دغه سې راته سوی دی د مستند لارې څخه چې په دا 48 کاله کې د یوه ګانټه پر قراره نه دی تېره کړې. موږ په حکمت عملي او په سنجیدګۍ کې ولاړ سو، پر دې باندې موږ غور او فکر وکړو چې دی ولې دا 48 کاله ناقراره و، ده ته د څه ضرورت ولو. دغه فیصله به نن موږ کوو. ما په دارالحدیث کې د 6 کال د دورې د طالبانو سره د پاتا په درېمه ورځ باندې دا پوښتنه کړې ده. نن یې ستاسې هم کوم چې موږ به کومه فیصله کوو. البته و طالبانو ته ما یو مثال یشي و مخکې، ما ورته وویل چې د مدرسو نږدې تاریخ د دارالعلوم دیوبند پورې موږ رسولی شو. که څه هم د مدرسو بنیاد د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم د مکې دور سره شروع دی، د دار ارقم د مدرسې سره زموږ د دین اسلام د مدارسو آغاز شوی دی، لیکن نږدې تاریخ موږ د دارالعلوم دیوبند په نامه باندې لرو. د دارالعلوم دیوبند باندې مولانا محمد قاسم نانوتوی رحمت الله تعالی علیه د خپل وخت ولی شیخ الحدیث او د کتابو مستند پیر او مرشد او د مجاهدینو د صف اول مجاهد او سیاست پو او فکرمن د امت بولو، کم وخت دی د دنیا ته د رحلت وکي تشریف یې ویوړي، نو په دا وخت کې د ده د پسماندګانو دپاره د روحاني او نسبي پسماندګانو دپاره چې تعداد یې په لکاو کې ولو، د هغو دپاره مې یو دغسې صورت حال مخ ته راغلی و لکه نن چې موږ په مخ کې پروت دی. موږ چې تاریخ مطالعه کړو، دی د جذباتو بجای و حکمت عملي و و سنجیدګۍ ته ترجیح ورکړې ده، او د هغه برکت نن دا دی چې د دارالعلوم دیوبنده سه دارالعلوم حقانیه وزېږېدله، د دارالعلوم حقانیه سه جامعه اسلامیه علامه عبدالغني ټاون چمن وزېږېدله، او د هغه رقم د دارالعلوم دیوبنده سه مولانا عبدالحق رحمت الله تعالی علیه په وجود کې رالی، د مولانا عبدالحق حقانی رحمت الله تعالی علیه په برکت باندې شیخ الحدیث حضرت نور الله مرقده په وجود کې رالی. دا د دې د هغه حکمت عملی د فیصلې نتیجه ده چې نن یې موږ ته مره او میوه خورو. لهذا د دې خبرې څخه وروسته زه د ناستو تمامو مسلمانانو ورونو سره د دې رای اظهار غواړم د لاس په پورته کېدو باندې چې موږ به پر جذباتو باندې ځو که به پر حکمت عملی باندې ځو. پر حکمت عملی باندې جزاک الله د ټولو مسلمانانو زموږ هم فیصله دا ده چې موږ به ان شاء الله العزیز چې حضرت نور الله مرقده په خپل زندگی کې کم میدانونه ګرم ساتلی و، د ده په مخ کې څو میدانه په یو وخت کې دا فعال وله، یو میدان د علم میدان ولو، پر دې به همیشه د ده آس جن ولاړ ولو، چې کم وخت به ضرورت شو د خپل آس پر دې میدان باندې تغلاوي، تر هغه وخته پورې به تغلاوي چې د ده به طاقت و یا به د آس طاقت ولو. لهذا یو میدان د علم زموږ مخ ته پروت دی د حضرت نور الله مرقده، او دویم میدان د سیاست و، د سیاست میدان هم
دا تقریبا د چلویش کالو رئیس گرم ساتلی ولو پر دی بانی هم دا آس دن ولارو او در این میدان دا دعوت دا اصلاح ولا دا طول ملک اصلاحی دوره دا کرده حتی چی پر بین الاقوامی سطح بانده زما پیاد دی فنول سوا اتمی وی که دای برطانیه تا ولاری و برطانیه که دولس جلسه عام تا دا خطاب کری دی دا غسی نور نور ملکوت پر بین الاقوامی سطح بانده دا دعوتی او اصلاحی میدان هم گرم ساتلی و دا دیس علاوه بل میدان دا جهاد پی سبیل الله جهاد تحت السیف میدان دا پا عمل پا سوچ او پا تعاون و پا نظریه بانده دا اولی وقت ساتلی و دا نن ورد پوری چه دا کم وقت پوری دا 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 شهادت مرتبه تا دا رسیدی نو دا میدان دا برقرار ساتلی و دا جهاد پی سبیل الله او دا غره کم بل میدان ده قبایلی سخور ده خلاصه دو ده پاره ده هم گرم ساتلی و نو پرده بانده یواز زه گوانهیم ندازه و حکایت تیتی سه کوم تیتی نه خبره است پرده بانده زموج یواز ده چمن نه بلکه ده آل پاکستان آل بلوچستان آل افغانستان مسلمانان پرده بانده گواهان ده فقط خبره داده که ده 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 میشن ده مش در ده پوری رسوو که بین رسوو زده حضرت شیخ صاحب نور الله مرتده ده تمام معتقدینو سه یو درخواست کوم هغه دا چې د دغه میدانو د ګرم ساتلو دپاره د ظاهر د ده درې ټاپوبي وله پر درې ځایو باندې ده قرار نیولی و د ده مستقرونه د ظاهر درې ځایونه وه مستقلا لیکن عارضا به ډېر ځایونه وله هغه تاسو ته معلوم دي موږ ته معلوم دي درې ځایونه یو زموږ کور و د څلوېښت کالو راهیس ته تاسو ته معلومه ده چې د چمن د شاعرانو د افغانستان د پاکستان د مختلف مسایلو د حلو د فصل دپاره زموږ کور او د شیخ صاحب چې کوم د اوسېدو کمره ده دا د خلایق عامه دپاره یو مرجع ګرځېدلې وه پر دې باندې به انشاءالله تاسو ټوله ګواهان یاست په دې بیټک کې که څه هم سترخان کمزوری و که څه هم خاطر و مدارات کمزوری و لیکن هغه حقیقي روحاني تربیت او فیصلې دا پر خپل عروج باندې روانې وې په دا ځای کې داسې فیصلې کېدلې چې هغه د وخت او د تاریخ په حساب به موږ ته دا قدر رامعلومېږي نن هغه ټاټوبۍ دغسې د شیخ صاحب رحمه الله څه یوازې موږ ته راپاتې شوی دی د بیټک او دویم زموږ د محلې جامع مسجد کې حضرت شیخ صاحب نور الله مقدوه څلوېښت کاله خدمتونه کړي دي په دغه مسجد کې درسونه کړي دي په دغه مسجد کې سیاسي فیصلې خلاصې کړي دي په دغه مسجد کې د قبایلي تنازعات خلاص کړي دي دا دویم ټاټوبۍ دریم الجامعه اسلامیه علامه عبدالغني ټاون بایپاس روډ چمن دا تاسو ټولو لیدلې ده د تیرو دولس دیارلس کالو راهیسې تقریبا د خپل تمام زندگی دې ته وقف کړې وله خپل تمام تر صلاحیت یې و دې ته وقف کړی و نو لهذا دا دریم ټاټوبۍ دی زه د تیسه دا یو درخواست کوم چې دغه درې ټاټوبۍ به انشاءالله العزیز که الله تبارک و تعالی توفیق شامل حال کی دا به درې سره پر پخوانی طرز باندې خلاصې د دې دروازې ستې د عامه درخت په انتظار به یې یوه خبره وضاحت وکوم چې په دغه درې سره ځایو کې چې حضرت شیخ صاحب نور الله مرقده کومې علمي فیصلې کولې یا قبایلي فیصلې جرګې خلاصولې د ټولو دپاره حضرت شیخ صاحب نور الله مرقده دا یو حکمت عملي کړې وه چې د علمای کرامو په ملګري باندې دا هر څه کړي دي پر یوازې پر خپل سر باندې هېڅ نه کوله ده که څه هم د ده سره به استعداد و لیکن خوښ یې دا وه چې دغه فیصله دا موږ په جمهواري باندې وکړو خواکه هغه علمي مسایل وله خواکه هغه د رویت هلال مسله وه خواکه هغه د اختر فیصله وه خواکه هغه د روژې فیصله وله خواکه هغه د ښار پر سطح باندې د ادارې دپاره د ځمکې د رانیولو فیصله وله یا د دې قوم د ولس دپاره د یو داسې ادارې د خلاصولو فیصله وله که نن چې د جامع اسلامیه په شکل باندې زموږ په مخکې ده دا فیصلې ده کولې بېشک
لیکن د علماء په ملګری کې نن کدی نسته د ده جانشین هغه علما ټول موجود دی الحمدلله ثم الحمدلله ثم الحمدلله او هغه ملګرو موږ ته دا ډاډ راکړی دی ستې دروازې خلاصې وساتئ پر دغه ځای باندې به موږ په ګډه کښېنو دغه فیصلې به موږ د آینده دپاره انشاءالله جاري و ساري ساتو زه دا یو زیری و تاسو ته درکوم چې د شیخ صاحب د سانحه شهادت څخه وروسته ما ته مختلف اهمو شخصیاتو چې زما په فکر زموږ د دې علاقې پر علمي سطح پر قبایلي سطح باندې او پر هره سطح باندې هغه زه بنیاد هغه کسان بولم هغو ما ته دا ډاډ راکړی دی چې ته دا دروازې خلاصې کړه موږ تعاون درسره کوو چې دغه د شیخ صاحب دغه چې کوم کردار و دا به انشاءالله جاري وساري نو پر دغه باندې زه یو پلابیا ستاسو دغه غوښتنه کوم بیا به وروسته انشاءالله ولازي د لمانځه اهتمام کوو تاسو به ټول انشاءالله و دې ته تیار یاست چې موږ دغه مجلس پر مخ باندې بوځو الله تبارک وتعالی دې د قدر په سترګو ته وګوري موږ به د شیخ صاحب د فکر او د سوچ سره انشاءالله وفاق کوو واخر دعوانا الحمدلله.